अस्सलाम वालेकुम څنګه چل دی د ګراس هغه ایکسټنشن ريجستر کولو او یوز کولو دا طریقه بعضې ملګرو له نه ورځي نو به لینک هم در سره شیر کړم صحیح شو او ښه نو رجسټریشن کې خو څه نه پکار ده دی صحیح شو دې کې ایمیل پکاري زه پکې خپل یو ایمیل ورکړم صحیح شو یوزر نیم به زه ورکړم بس صحیح شو یوزر نیم هر څه ورکوی شئ پاسورډ ستاسو مرضي ده چې څه دی یو اپر لیټر دی او یو پکې سپیشل لیټر دی او صحیح ده او انډرسکور پکې ورکړئ انډرسکور 330 صحیح شو او دا خو به همدغسې وي د اګري کې دې ځای کې او اګري ټو ریسیو آی ایم ناٹ روبوټ صحیح شو رجسټریشن خو ډېر اسان دی د دې یوزر نیم آلریډي ټیکن صحیح شو یوزر نیم آلریډي ټیکن دی نو 3 آی بکو پکې صحیح شو رجسٹریشن سکسیسفل ایمیل سینډ شو دی یو ویریفیکیشن ایمیل سینډ کوي هغه ته هغه ځای نه ویریفای کول ایمیل که نه نو ایمیل به ته به لاړ شو ګراس ته راغی کنفرم یور ایمیل صحیح شو ایمیل ویریفای شو ساین ان بکو په خپل دغه باندې صحیح شو ښه اوس چې دی که نه نو براوزر نه به وکړو صحیح ده لینک یور سولانا والټ که نه دا ډېر ملګري وي چې لینک یور سولانا والټ به څنګه دغه کوو ګو ټو ریوارډس پیج به کې وړومبي سټیپ ویریفای ایمیل دی دا خو وشو دویم سټیپ چې دی نو دا ویریفای والټ اډرس شو صحیح ده کنفرمیشن دی بس دریم سټیپ کنیکټ والټ به ووهئ صحیح ده فینټم یا سولفلیر چې تا سره کم یو کې والټ شته که نه نو هم اسان دی ډېر زیات څه پکې شته نه زه اوس سولفلیر کنیکټ کوم ګوره ورته سولفلیر به واخلې صحیح شو یوز ویب به ووهئ لاندې دی نه یوز ویب صحیح شو I need a wallet صحیح شو I already have بنوخه I need به وخه دا یو صحیح شو I need a wallet صحیح شو دا به تعالی دی خپل دغه درکې دینه به سکرین شاټ واخلې کاپی به هم کې او ځان سره به سیو کې صحیح ده سکرین شاټ به ته واخلې چې ستانه روکیږي نه او کاپی به هم کې دې ځنه کاپی ټو کلپ بورډ I saved my اوس دې ځای کې پیسټ کا واپس ټول وته کنټینیو پاسورډ والا کې دا استا خو چې سو لګ دی 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 کنټینیو دا وستا د والټ پاسورډ دی کنه بیا ته کله سولفلیر چې کوم اپ ته په هغه کې کولاوي نو دا به وستنه غواړي سیته انټر سولانا دا اوس والټ کولاو شو سیده دې کې سیف کا الاو نوټیفیکیشنز کا اوس دې ته بیا لاړ شه ته کې ریفریش کا صحیح شو دا به ریفریش کو کنیکټ والټ به بیا نوم وو سولفلیر به والو صحیح شو اوپن ویب والټ به والو ویب کې آلریډي زموږ کولاو دی والټ نو بس دا به ډایرکټ موږ ته کنیکټ اینی بره کنیکټ راغی او لاندې کنیکټ به ووهو آر یو یوزینګ ا لیجر دا به نه کولاوی صحیح ده دا به بند دي ځای کې ویریفای به ووهئ بیا فیس غواړي اپروو والټ کنیکټ شو صحیح ده کنفرم والټ ان ایمیل اډرس دا دریم نمبر سټیپ دی سینډ ویریفیکیشن ایمیل سینډ ویریفیکیشن لینک صحیح شو بیا به ایمیل اډرس ته جیمیل ته لاړ شي هغه ځای نه به بیا یو ایمیل دی راولیږي صحیح شو ریفریش به کې ګراس والټ ویریفیکیشن دی دا صحیح شو ویریفای والټ
صحیح شو. والټ سکسسفلی ویریفاید. بس دون آسان کارو. دې ځنه به کنیکټ وخی نه به کنیکټ شي. دا به تاته وي که ډیسکټاپ باندې کې نو 2x مطلب ستا دغه ډېر کېدی شي سپیډ. خو دا واز ویریفاید نان ویریفاید ښیي. صحیح شو. ښه اوس چې دی نو دې نه علاوه چې دا وکړې که نه رجسټریشن او والټ هر څه لینک کړي نو بیا به ته داسې کار وکړې چې زه به یو بل لینک در سینډ کړمه. لاړ به شي کیوي ته. کیوي براوزر دا دی کیوي براوزر دا به ډاونلوډ کړي. صحیح ده. دا د ګوګل کروم په شان یو براوزر دی کیوي ورته وایي. نو دې کې به ګراس ایکسټینشن دی دا دی. د دې لینک به هم زه درولېږم د ګراس ایکسټینشن. صحیح ده. چې دې ځای نه ته کنیکټ کړي ګراس ایکسټینشن نه. صحیح ده. نو دا به تا سره چې ته کله ګراس ډاونلوډ کړي دلته به تا سره ګراس راشي. دا دی دا 3 ډاټس ووهې لاندې به ګراس راشي. چې ګراس ووهې تا سره به ایکسټینشن کولاو شي. کنیکټډ دی نه که دا نو کنیکټ دا به کنیکټ کړي. چې دا کنیکټ شي که نه نو بیا به تا سره ډیشبورډ کې کنیکټډ راځي. ته ډیشبورډ کې ډایرکټ نشي کنیکټ کولی. صحیح شو. دی نه دې ځای کې اوس کنیکټډ نه دی. ایمیل خو ویریفاید دی خو دې ځای کې څه وایي کنیکټ وایي. صحیح شو. ګوره دې ځای کې کنیکټ راځي خو که زه اوس هلته کې په کیوي براوزر کې دا لوګ آوټ کړمه. صحیح شو. او لوګین کړم دې دواړو باندې نه دا ولې په خپله لوګین کېږي مړه. لوګ آوټ نمبره دې کې خیالي پاسورډ چې مونږه کې غټه وه خیالي انډرسکور 330. صحیح شو. دا پاسورډ ایکسس مای اکاونټ سیو. یعنی دلته اوس کنیکټډ شو. هلته نه کنیکټ کېدو دلته کنیکټډ شو. صحیح شو. بس ارنینګ شروع شو. دا دی سټارټ شو. صحیح ده. اوس ډیشبورډ ته لاړ شو. ریفریش یعنی دلته اوس کنیکټډ راځي. اول کنیکټ آپشن اوس کنیکټډ راځي ډیشبورډ کې. نو ډېر آسان دی. څه پکې شته نه که اوس هم پکې چاته څه مسله وي نو 3 څیزونه وله پکار دي. صحیح شو. یو وله کیوي براوزر دا پکار دی. صحیح شو. په کیوي براوزر کې دننه بیا ایکسټینشن پکار دی. دا یو ایکسټینشن به څنګه کې هغه درته زه ښیم. صبر وکړه. ډېر آسان دی. ګراس ایکسټینشن کروم. صحیح شو. ګراس لایټ دی نه ګراس لایټ نوډ چې دا ووهې که نه نه سمپلیفاید ویوزنګ نه دی پکار. ریموو فرام کروم دلته به ایډ ټو کروم بس ایډ به کې کروم ته نور پکې څه نشته. صحیح شو. یو دا پکار دی کیوي براوزر یو دا پکار دی بس او یو سول فلیر والټ پکار دی نو څه نشته.